بسم الله الرحمن الرحيم. Calculate proportion by weight in by volume. يعني وزن په لحاظ سره او د حجم په لحاظ سره تناسب نسبت محاسبه کول. یعنی وزن په لحاظ سره مثلا موږ غواړو چې دوه تیزابونه یو ځای نو په کوم تناسب باندې دا موږ یو ځای کړو چې موږ د خپلې خوښې فیصدي محلول جوړ کړو یا د کم حجم په اساس تناسب باندې دا یو بل سره موږ یو ځای کړو چې خپلې خوښې محلول چې دی د دواړو څخه جوړ کړو نو موږ سره دوه محلولونه دي دی چې نو درې دوه محلولونه دي یو چې دی ایچ نو تری دی دریو محلول دی دا د ایچ نو تری دویم محلول دی یو محلول دا دی سالوشن ټو دی یو سالوشن ون دی ایچ نو تری څلور پنځوس فیصده دی کثافت د یو اشاریه درې درې ګرام پر میلی دی دویم محلول د ایچ نو تری څوارلس فیصده دی او د دوه کثافت یو اشاریه صفر اته میلی دی اوس دوی په کم تناسب باندې دوی یو ځای کړو د کتلې په لحاظ سره او د حجم په لحاظ سره په کوم تناسب دوی یو ځای کړو چې دوی نه شل فیصده محلول جوړ کړو یعنې څلور پنځوس فیصده محلول د ایچونو درې او د څوارلس فیصده محلول د ایچونو تری په کوم تناسب د وزن په لحاظ سره او د حجم په لحاظ سره اضافه ګډ کړو چې دوی نه موږ جوړ کړو زمونږ چې کوم د خوښې محلول دی شل فیصده چې غواړو شل فیصده محلول موږ جوړ کړو ریکوایرډ سالوشن چې دی شل فیصده دی نو فرض کو چې موږ د څلور پنځوس فیصده محلول وزن چې زموږ په کار دی هغه ایکس دی او د وای محلول وزن چې زموږ په کار دی هغه وای دی او د ایکس او وای چې را جمع شي نو ما سره به د محلول حجم چې دی د محلول وزن به مساوي شي یعنی زه چې غواړم د ایکس او وای نه د محلول جوړ کړم نو دا به ما سره د محلول هغه وزن وي نو اوس ګورئ دا سر پنځوس فیصده ایچونو تری دی نو که ته سل ګرامه سر پنځوس فیصده ایچونو تری واخلې نو دې کې سلور پنځوس ګرامه ایچونو تری دی نو که یو ګرام ایچونو تری زما په کار وي نو زه باید ایکس ګرامه یا سو ګرامه زه باید څه واخلم سل ګرامه واخلم صحیح یو ګرام ایچونو تری دپاره به سو ګرامه یو ګرام چې دی سلور پنځوس ایکس تقسیم پر سل ځکه سلور پنځوس فیصده دی یو ګرام د پاره سلور پنځوس ایکس تقسیم پر سل همدارنګې څوارلس ګرام ایچ نو تری چې دی سل ګرامه یو ګرام د پاره ایچ نو تری وای ګرام پکار دی یا وای ګرام چې زه واخلم دا د یو ګرام سره مساوي دی د ایچ نو تری نو څوارلس وای تقسیم پر سل نو ایکس او وای دا دواړه باید مخلوط جوړ کړي شل فیصده تیرا نو سر پنځوس پر سل ایکس جمع څوارلس وای تقسیم پر سل مساوي کېږي ایکس پلس وای شل فیصده نو اصل کې دا دی چې یو سر پنځوس فیصده شو که نه سر پنځوس فیصده ایکس د ایکس محلول سر فیصده ده او د وای محلول څوارلس فیصده دا باید دواړه ګډ شي او ما ته راکړي شل فیصده ایکس جمع وای صحیح ده سل سل به یو بل سره ګډ شي نو څلور پنځوس ایکس مساوي شو څوارلس وای دا موږ سره مساوي شي ایکس پلس وای جمع شل یعنې که دا سل سل چې دی یو بل سره څه کېږي دا ختمیږي نو څلور پنځوس ایکس جمع څوارلس وای شل ایکس دا شل موږ ور ضرب کړو شل ایکس جمع شل وای بیا د ایکس سره یو ځای کړو نو څلور پنځوس ایکس منفي شل ایکس مساوي به شي شل وای منفي څوارلس وای یعنې دا شل ایکس موږ دې خواته واړول او دا څوارلس وای موږ دې خواته واړول نو ایکس یو طرف ته شو وای بل طرف ته شو نو ایکس ضربې څلور پنځوس منفي شل وای مساوي کېږي وای شل ماینس څوارلس نو زه که ایکس پر وای واخلم نو ایکس ما سره مساوي شو ایکس پر وای مساوي شو شل ماینس څوارلس وای موږ سره مساوي دی څلور پنځوس منفي شل دې نه تقریبا څو راځي شل نه چې
سوارلس لکی مدین رازی شپاگو آلانی سر و پانوس نرازی شل مدین رازی سلور دیش نو دو وزن پا لحاظ سرا اکس باید شپاگ مواخلو او وای باید مواخلو سلور دیش برخی نو سر و پانوس فیصده اکس چی ده دا من سرا میسای که اگه شپاگ برخی او سوارلس فیصده وای چی ده دا من سرا وزن پا لحاظ سرا دا میسای که اگه سلور دیش برخی نو دا خو وزن په لحاظ سره دا برخې شو صحیح ده دا موږ وویل چې تناسب موږ معلوم کو پروپورشن چې دی تناسب چې دی موږ معلوم کو بای ویټ اوس دویم پوښتنې ته راځو پروپورشن موږ غواړو تناسب باید موږ معلوم کو د حجم په لحاظ سره نو سلور پنځوس فیصده موږ سره مثال کېږي رو روي زما حجم په کار دی زه غواړم چې حجم واړم ملي ته نو رو با وی با مون سرمی سایشی ام پر رو نو شپگ زینا قتل ما سر شپگ دا او کسافت مون سر یو اشاره دری دری دی نو شپگ تقسیم بیو اشاره دری دری نو دین رازی سر اشاره پینز میلی ایچنو دری سر پانز فیصده که سر فیصده پارا منگا دویم محلول چه داغیت پارا منگا کلکولیشنو کو نو رو ام پر وی با مون سایشی ام پر رو سالور دش برخی او کزافت ده یو شاره سی پرات ده یو دش شاره پینزه میلی نو زو باید ده سالور نیمی میلی زو آخلما او ده باید یو دش نیمی میلی زو آخلما پیدا؟ ده سالور نیمی میلی ده یو دش نیمی میلی نو دین او ما سره شل فیصده محلول چی ده ده مون سره جور شی ده یو طریقه ده بلا طریقه سانه طریقه مون سره ده چې سلور پنځوس مونږ سره دی او د سلور پنځوس نه هم زه غواړم شل فیصده محلول جوړ کړم او د څوارلس فیصده نه هم زه غواړم چې زه شل چې دی شل فیصده محلول جوړ کړم یعنې سلور پنځوس او د څوارلس فیصده محلول نه زه غواړم چې زه شل جوړ کړم نو مونږ سره هلته ایکس پر وای چې وکړه نه ایکس پر وای دا مثال چې یو سوارلس شل نه چې سوارلس لرې کوم شپږ نو د شلو نه چې دا سوارلس لرې کې راغی چې شپږ او وای د پاره څه یو زمونږ هغه د پاره زمونږ سره داسې یو چې څلور پنځوس منفي شل نو څلور پنځوس نه چې شل لرې کوم څلور دېرش صحیح ده سو سمپل نو داستا ایکس شو داستا وای شو ایکس د پاره شپږ برخې وای د پاره سو څلور دېرش برخې اوکې نو یو بله پوښتنه هم په همدې کې مونږ سره ده هغه دا ده چې ما سره ایچ ټو یو پور د دوه اویا فیصده زه غواړم د دوه اویا فیصده محلول زه بدل کړم شپږ ویشت فیصده ته دوه اویا فیصده محلول زه بدل کړم شپږ ویشت فیصده ته نو د دوه اویا فیصده کې زه څومره اوبه وا اضافه کړم صحیح ده د دوه اویا فیصده محلول چې ما سره دی سل میلی دی تقریبا دی که زی سمر او بایل آوا کما چی دو آی فیصده محلول ما سر بدل چی شپگیش فیصده تا تایی دا نوز گورا دی کم دست ویلی شی چی ما سر گورا یو دو آی فیصده محلول دی دست آقا ایک شو یو سپر فیصد محلول دی چطوری او بدی زی گوارم چی دست او بدی شپگیش تلاری شی او دو آی دیم چر تلار شی شپگیش تلاری شی سایی دا یعنی ایکس دیم دوای ته لاړ شي دوای فیصده دیم چې دی شپږیش ته لاړ شي او وای چې دی هغه دیم چې دی شپږیش ته لاړ شي صحیح ده نو موږ سره هماغه نو موږ سره به ما دله شي داسې چې ایکس پر وای شپږیش نه صفر لرې که او دوای نه شپږیش لرې کړه شپږیش نه صفر لرې کې نو دا به تا سره ما شپږیش راشي او دوای نه شپږیش لرې کې نو دا به تا سره راشي شپږ څلوېښت نو شپږ څلوېښت برخې به ته څه واخلي اوبه وزن په لحاظ سره او شپږیش برخې به ته واخلي دوه فیصده ایچ ټو سو پور دا په وزن په لحاظ سره دی
نه نو دا خو وزن په لحاظ سره تناسب شو اوس که موږ حجم په لحاظ سره تناسب واخلو حجم په لحاظ سره که ته چې واخلې تناسب واخلې پروپورشن واخلې نو باید وزن چې دی ته باید حجم ته بدل کړي نو حجم د H2SO4 ضربې حجم د اوبو صحیح ده نو دې تناسب موږ سره شپږش موږ سره کثافت چې دی وبښئ کثافت چې دی موږ سره شپږش دی یو اعشاریه شپږ درې دی صحیح ده یعنې هغه شان هم کولی شو لکه تېر طریقه کې موږ کړی داسې هم کولی شو یعنې ګوره لکه نو که نه موږ سره کتله پرو دی کتله څه شی دی شپږش برخې H2SO4 څومره شپږش د موږ راوستی چې H2SO4 ایکس چې دی دا څومره بای دی شپږش کثافت د ده څومره دی یو اعشاریه شپږ درې دی موږ راکړی دی د دې تناسب موږ اخلو د اوبو سره اوبو باید څو برخې ایم باید څه شپږ څلوېښت دی کثافت د اوبو څه شی دی یو نو دا نسبت که موږ وګورو نو دا شپاړس نسبت دی شپږ څلوېښت دی شپاړس نسبت دی شپږ څلوېښت که شپږ زه تقسیم کوم په یو اعشاریه شپږ درې باندې نو دا شپاړس راځي او دا شپږ څلوېښت راځي نو ته به شپاړس ملي H2SO4 واخلې هغه کې به شپږ څلوېښت ملي اوبه اضافه کړي نو د شپاړس ملي H2SO4 دپاره باید موږ څومره اوبه اضافه کړو شپږ څلوېښت ملي اوبه باید اضافه کړو چې موږ سره فیصدي د محلول څو راشي او بخیر فیصدي د محلول موږ سره شپږش فیصده راشي نو دوه فیصد محلول غواړي شپږش ته بدل کړي نو باید دې سره ته څومره اوبه علاوه کړي شپاړس ملي به د دې سل ملي نه واخلي شپاړس ملي دوه فیصده به واخلي او دې کې به شپږ څلوېښت ملي اوبه چې دی دای ته اضافه کړي که موږ غواړو چې سل ملي H2SO4 جوړ صحیح ده سل ملي نو بیا موږ باید څومره اوبه اضافه کړو څومره اوبه باید موږ اضافه کړو نو موږ سره سل ملي H2SO4 دی نو سل ملي دپاره باید څومره اوبه نو شپاړس ملي دپاره خو به ته شپږ څلوېښت ملي اوبه اضافه کړې چې ته دوه فیصد محلول بدل کړي په شپږش فیصده باندې نو که تا سره سل ملي H2SO4 بیا وسه کوي نو ته به بیا مغه نسبت سوال دی چې شپاړس ملي دپاره څومره اوبه پکار دي شپږ څلوېښت نو که دا سل ملي هغه دپاره څومره پکار دي ایکس نو ایکس چې دا موږ سره مساوي شو شپږ څلوېښت ضربې سل تقسیم پر شپاړس نو دلته موږ کړی شپږ څلوېښت ضربې سل تقسیم پر شپاړس نو دا تقریبا راځي 200 ملي نو دې دپاره باید ته څومره ملي اوبه اضافه کړي 200 ملي باید چې کړي ته باید اضافه کړي چې ته شپږ او دوه فیصده محلول چې سل ملي دی دا ته بدل کړي څو ملي ته شپږ فیصده محلول ته دا یو بله پوښتنه ده موږ سره 200 ملي سی ایل دی او د هغه کثافت یو اعشاریه یو اته دی 200 ملي سی ایل دی د هغه کثافت یو اعشاریه یو اته دی زه غواړم چې د دغې محلول کثافت باید یو اعشاریه یو ته واوړي زه غواړم چې د سی ایل چې 200 ملي دی د هغه کثافت یو اعشاریه اته دی زه غواړم چې یو اعشاریه یو ته واوړي یعنې ده سره باید څومره اوبه یو ځای کړم نو ته به جدول وګوري پیدا موږ سره فیصدي او د کثافت ترمنځ جدولي فیصدي څومره ده او کثافت څومره یې ته اضافه نو جدول نه موږ ته دا معلومه ده چې یو اعشاریه یو اته فیصده چې ده دا شپږ دېرش فیصده محلول دی او یو اعشاریه یو کثافت لرونکی سی ایل چې دی دا شل فیصده دی نو ګوره زمونږ په کار دی شپږ دی زمونږ سره اصل کې مطلب دا دی چې دا یو اعشاریه یو اته چې موږ ته راکړی اصل کې دا څو فیصده محلول دی دا شپږ دېرش فیصده دی
شپاک دیش فیصده ده سر سوم رو بزای و زیه کما چه ده شل فیصده شی نام اگه اکس پر وای مثال ده نو اکس چه ده شل نو باید زی بر لده کما نو دین را آگه شل او وای ده پار از باید ده شپاک دیش نو باید شل لده کما نو دین را دیشو شپار است نو د شپږ دېرش فیصده باید زه شل برخې واخلم او د اوبو باید څومره برخې واخلم شپاړس برخې واخلم نو شپږ دېرش فیصده به تا ته بدل شي په شل فیصده باندې نو شپاړس ګرامه اوبه او شل ګرامه سیل باید زه واخلم د کتلې په لحاظ سره نو شپږ دېرش فیصده محل به تا سره بدل شي په څو باندې په شپږ دېرش فیصده به بدل شي په شل فیصده باندې مونږ خو ویلی چې اوس دا خو کتلې په لحاظ سره دی نو فیصدۍ پلی د حجم په لحاظ سره به فیصدۍ څنګه اخلي تناسب څنګه اخلي نو ایم پر وی وی مثال کې ایم پر پی شپاړس ګرامه اوبه دي دا اوبو دپاره زه اخلم نو شپاړس ګرامه اوبه باید زه اوبو ته وړم نو شپاړس ګرامه اوبه شپاړس ملي سره مثال دي او که سیل دپاره اخلي نو شل ګرامه دي شل برخې دي او کثافت د یو اشاریه اوه اتیا نو دا اوولس ملي دي صحیح ده نو د شل فیصده محلول جوړولو دپاره شپاړس ملي اوبه او اوولس ملي ایسیل پکار اوولس ملي ایسیل به څومره وي شپږ دېرش فیصده به نو دې نو ته سره شل فیصده محلول جوړ کړو خو که تا سره دا ایسیل خپله دوه سوه ملي ایسیل که څو دوه سوه ملي نو هغې دپاره به یې څومره اوبو ته اړتیا ده نو که تا سره د شل فیصده محلول جوړولو دپاره اوولس ملي سیل چې نو شپاړس اوولس ملي خو کم سیل شپږ دېرش فیصده او دا غواړي ته شل فیصده کې نو دپاره شپاړس ملي اوبه پکار دي خو که تا سره شپږ دېرش فیصده دوه سوه ملي سیل نو هغې دپاره څومره اوبه پکار دي نو تناسب سوال دی نو یو سلو نوي ملي صحیح ده نو دغه شپږ دېرش فیصده یې کثافت چې یو اشاریه یو اته لري ګرام پر ملي ایسیل دا لري او دا تا سره دوه سوه ملي دوه سوه ملي دی او دې نه ته غواړې چې شل فیصده محلول جوړ شي یا ته غواړې چې دې نه داسې یو محلول جوړ شي د هغه کثافت دې یو اشاریه یو وي نو دې کې به ته یو سل نوي اوبه ایډ کړي څومره اوبه کې ایډ کړي یو سل نوي ملي د یو دوه سوه ملي سره به یو سل نوي ملي اوبه ایډ کړي نو دغه ټول محلول به ستاسو شي شل فیصده نو تا د شپږ دېرشو فیصده نه تا بدل کړه شل فیصده ته یا دغه کثافت یو اشاریه اته نه بدل کړه یو اشاریه یو ته